Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Amma ba'd. Wa an Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala: Qultu ya Rasulallah, ana dhu malin wa la yarithuni illa ibnatun li wahida. Afatasaddaqu bi thulthi mali? قال لا قلت أفتصدق بشطره قال لا قلت أفتصدق بثلثه قال الثلث والثلث كثير إنك إن تذر ورثتك أغنياء خير من أن تذرهم عالة يتكففون الناس متفق عليه عزت مندو أوردنكو مسلمانان ورنو تیرشوی پروگرام کی د وصیت اهمیت او لزوم ته اشاره وشوا چې کله انسان په ژوند کې یو شپه دوا عمر لري نو د ده وصیت باید د ځان سره لیکلی وي او د ده دا وصیت بیا په وارثانو باندې نافذ کول هغه لازم دي تر څو پورې چې د په دې وصیت کې جنف ظلم او زیاتې نه کړي خو د وصیت د لیکلو په باره کې د عام علماو حکم دا دی چې دا امر د وجوب او د فرضیت دپاره نه دی لیکل او یا کول د وصیت دا په اول د اسلام کې فرض و کله چې حصي د وارثانو نه مقرر شوي خو کله چې د هر وارث خپله حصه مقرره شوه د مال په باره کې تقسیم الله په خپله وکړ نو وصیت کول او یا لیکل دا یو سنت او مستحب عمل دی او خو لیکن فایده پکې ډیره ده ضرور دی که د مال په باره کې وصیت نه کوي نو وصیت به کوي خپلو وارثانو ته د دین په باره کې د عقیدې په باره کې دا الله د احکامو په عمل کولو کې او په شرعي تقسیم باندې د هغه نه وروسته په مال تقسیمولو کې یو قول دا دی چې دا مخکې د تقسیم د میراث نه دا حکم فرض و او کله چې تقسیم د میراث وشو نو دې حکم فرضیت منسوخ شو او د وصیت کول دا یو مستحب او سنت پاتې شو دویم قول دا دی چې نه دا آیت محکم دی خو دلته مراد د وصیت نه یوازې وصیت کول په باره د مال کې نه دي بلکه د دین مراد وصیت کول دی په باره د هغه دین کې لکه څنګه چې ابراهیم علیه السلام یعقوب علیه السلام خپل بچو ته وصیت کوه نو دا وصیت د الله په توحید باندې په عبادت باندې په شریع احکام عمل کولو باندې خپل اولادونو ته دا بیا لازم دی او دا مسله په د مال په باره کې مخکې ذکر شوه چې څوک مال لري نو خپل ټول مال په وصیت سره بل ته ورکولای نشي کله چې دی وارثان ولري نو څومره مال ورکولای شي او څومره مال په باره کې دی وصیت کولای شي د هغې ذکر په دې حدیث مبارک کې درته راغی سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه فرمایي قلت یا رسول الله انا ذو مال زه مالدار یم ولا یرثنی الا ابنة لی واحده او زما دا ټول میراث هیڅوک نه وړي زه بل وارث نه لرم صرف یو لور کوي مې دا چې دا به زما ټول میراث هغې ته پاتې شي نو د دې وجې نه ما دا دومره مال ته زما لور حاجت نه لري او نه هغه په صحیح مصارفو کې هغه مصرف کولای شي نو زه به د خپل مال په باره کې په ژوند کې صدقه وکړم او مال به هغې ته پاتې نه کړم افتصدق بثلثی مالی زه صدقه کوم دوه حصې په درو کې د خپل مال په ژوند کې په وصیت سره چې دا به زما د طرف نه دا مال صدقه شو دا درېیمه حصه به خپل لور ته پرېږدم قال لا نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل چې نه دوه په درېو کې دوه حصو په باره کې وصیت نه شي کولی قلت افتصدق بشطره ما ورته وویل چې زه د خپل مال په نیمه برخه باندې وصیت کولی شم قال لا قلت ما ورته وویل چې افتصدق بثلثه په درې حصو کې په یوه حصه باندې وصیت کولی شم چې زما مال درې حصې کوي دوه حصې د ما وارث ته پرېږدی او یوه حصه چې د هغه صدقه کمه قال الثلث والثلث كثير رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې درېمه حصه باندې وصیت کول جایز دی خدا هم ډیر دی بلکې که یو سړی په وصیت سره خپل مال خپل د وارثانو نه علاوه
بل چاته په صدقه کې ورکي نو لګ دی ورکي د درېمې حصے د مال نه دی هم لګ ورکي زیات خو بيخي حق نه لري که ورکي نو لګ دی ورکي ولی دغه خپل مال چې د ګټلې دی او درا جمع کړی دی دا په زید دی چې په وصیت سره صدقه کوي نو خپل بچو ته او خپل کونډې ته او خپل وارثانو ته پریدي ځکه هغوی باندې هم مال صدقه مال هغوی ته پاتې کېدل هم ستا د طرف نه صدقه ده بهتره صدقه هغه ده چې ته خپل په عیال باندې کوې خپلې ښځې باندې خپلو بچو باندې نو خپلو وارثانو باندې نو دا چې تا نه پاتې شو هغوی ته دا ستا خپله صدقه شوه ته بس مو وایه چې بس دا مال چې زما بچي وخوري یا کونډه و یتیمانو ته پاتې شي نو ماته پکې ثواب نشته او که زه صدقه کوم نو دیږي به ثواب نه نه هغې کې هم ثواب دی ولې دلته ټول مال په وصیت سره یا دوه حصې یا نیم به په وصیت سره چا ته نه ورکوئ ځکه وجه دا ده انک ان تذر ورثتک اغنیا که ته د خپل وارثان مالدار پرېږدي خپل د مرګ نه وروسته خیر من ان تذرهم عالله دا بهتر دی دغه وارثانونه چې پرېږدي فقیران یتکففون الناس په لاس لاس د خلکو نه یې غواړي اوس د یو چا واړه یتیمان دي کونډه یې ده بچي دي او د ده مال شته دی خو کله چې دی مړ کېده نو په ژوند کې خپل مال ټول څه کړ صدقه او تقسیم کوي او وارثان ته نه پرېښودله نو کله چې دی مړ شي نو دا بچي او دا کونډه دومره کار او روزګار نشي کولای چې خپل هغه ژوند پرې صحیح تیر کړي او هلته ورته پلار او دا خاوند څه پرې نه ښودله هغه په خپل ژوند کې ختم کړه تقسیم یې کړه نو د دوی نه به فقیران او مساکین جوړ شي چې مسکینان شوه نو د خپل ګټې او د خپل کاروبار او د ژوند د جوړولو طاقت نه لري نو بیا به دوی مجبور دي چې د بل نه سوال کوي هر چا ته به لاس نیولی شي د الله په نوم یې راکړه نو چې کله د چا نه وارثان غنیان پاتې شي زوی دی ښځه ده کور یې ده او د هیچا سوال ته محتاج نه دا بهتره ده د هغه چا نه چې هغه بیا خپله سوال ته محتاج وي سعد بن وقاص رضی الله تعالی عنه مړ شوی و نبی صلی الله علیه وسلم یې پوښتنې ته راغی نو بیا سعد ورته وویله چې زه صاحب مال یم او زما یوه لور وارثه ده نو زه به د خپل مال نیمه حصه هغې ته میراث ورکوم درېمه حصه او دوه حصې به یې صدقه کړم نو بل روایت احمد نسائی کې راځي نبی علیه السلام ورته وویل چې لا فقال بالثلثين فقال لا وقال بالنصف فقال لا قال بالثلث قال ثلث وثلث كثير يعني وصيت د خپل مال مبارک په څومره باندې وکړو دوه په درې په درې اوسې کې دوه حصې ورکوئ نه په نیم کې نیمه غته ورکوئ نه نو د دې وجه نه دا اصل کې انکار شو د دې خبرې نه چې نبی صلی الله علیه وسلم د ډیر مال د وصیت نه منه کړی او ته ډیر په وصیت کې خلکو ته ورکوې دا به نشه کولی که ثلث ورکوې نو دا ثلث هم څنګه ډیر دی په وصیت سره ورکوې نو د ثلث نه هم څه وکړه که کم ورکړه او دارنګه دا معلومه شوه چې د مال جمع کول چې کله حق د مال هر چا د حق د مال ادا کړی شي نو او دومره بیا جمع کوي چې ستا د وروسته وارثانو ته پاتې کیږي بیا پکې زکاتونه کیږي نو دا جایز ده او دارنګه د حدیث نه دا معلومه شو چې دا وصیت کول یو مستحب دی او مستحب دا ده چې د خپل مال د درېمې حصې نه په ډېر کې وصیت ونه کړي دا او د درېمې نه باید چې لا هم کم وصیت کې زیات ورته چاته په وصیت سره ورنه کړي او دارنګه بل دا معلومه شوه چې په خپل اولاد او په خپل ښځه باندې نفقه کول دا هم عبادت دی چې کله نیت د حسنت سره هغوی باندې څه خرچه کوي څه خوراک او څکاک او نظام ورته برابره په دې درته الله څه درکوي اجر درکوي دا ته عبادت ته ولاړ یې او نفقه په ښځو دارنګه په خپلو بچو باندې دا خپله یو عبادت دی دغه څوک چې بده ناست دی نو هغه د پاره څه دی هغه عبادت دی او دارنګه د دې حدیث نه معلومه شوه چې د خلکو نه سوال کول مذموم دی بد دی وعن عائشه رضی الله عنها ان رجلا اتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله ان امي افتتلت نفسها ولم توصي واظنها لو تكلمت افلها اجر ان تصدقت بها قال نعم ام المؤمنين عائشه رضي الله عنها فرمایي چې سړی راغی نبی صلی الله علیه وسلم ته ولیا رسول الله ان امي افتتلت نفسها مور می خپل سا ورکړه یعنی افتتال دیته وای چې یو څوک ناڅاپه مړ شي دا چې د مرګ ډیر جوور علامات پیرا نشي سخت مریض نشي چې دی په ځان پوي شي او بیا خبرې وکي وسته نو وکي
روغ جوړ وي وصیتونه د فکر نه یو ناڅاپه ورباندې سره شي مرګ را شي زړی ودرېږي هټ اټیک شي غاړه ټکر شي بل حادثه پیښ شي نو دی ناڅاپي مړ شي نو هغې ته څه وایي هغې ته ویل کېږي افتتلت نفسها یعنی ناڅاپي مرګ ورکړ خو هر کله چې ناڅاپي مرګ په چا را شي نو هغه وصیت کولو ته فارغه نه دی ټیم ورسره میلاو نه شي چې وصیت وکړي نو دې وصیت ونه کړه خو لیکن دا لور یې وایي زما په دې خپل مور ګمان دا و که دې خبرې کړې وای نو دې به ویلي وای چې زما د مال نه ما پس صدقه وکړي نو خبرې ونه کړې نور زه پوه نه شو خو ګمان مو دا دی چې دې د صدقې کولو اراده لرله اوس خو زما مور په غیر د صدقې کولو نه دنیا نه لاړه نو ارمان یې د صدقې ورکولو پوره نه شو آیا زه چې هغه صدقه پوره کړم نو ماته به اجر ملاویږي نبی صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایله چې فلها اجر ان تصدقت عنها یعنی دې لور یې وویله چې مور مې خپله صدقه ونه کړه اوس به د هغې زه په ځای زه صدقه وکړم نو هغې ته اجر ملاویږي که نه ملاویږي قال نعم متفق علیه نو دلته دا صدقه لور کړې ده صدقه زوی کړې ده او د هغې ثواب او د هغې بدله یې خپل پلار یا مور ته ورکړې ده نو هغې ته برخه د ثواب رسیږي صدقه په مړي باندې دا جایزه ده او دارنګه د هغې ثواب مړي ته رسیږي خو د دې تعارض د دې آیت کریمه سره نه دی چې الله فرمایي چې انسان د پاره نشته مګر هغه چې د خپل کم سعی او عمل کړی دی د ده د خپل عمل ثواب ورته ملاویږي که بل څوک عمل کوي یا ګناه کوي نه ده ته فایده رسیږي نه ده ته پی ثواب ملاویږي او دلته وایي چې کله یو څوک د مړي پسې صدقه وکړي نو دا صدقې ثواب ورسیږي نو د دې دواړو په مابینځ کې تعارض نشته د قرآن د آیت په باره کې چې دلته دا اولاد چې صدقه کوي د دې خپل مور په ځای باندې دا هم سعیه د مور او د پلار ده اولاد صالح ګرځولی دی او د مرګ نه وروسته خپل پلار په صدقې کوي دعاګانې ورته کوي عباددارنګه د الله تزاري ورته کوي د مغفرت دعاګانې کوي د بخښنې نو دا خو بیا مور او پلار ته فایده رسوي وجه دا ده چې دا د خپله هغه سعیه ده دارنګه دا معلومه شو چې د مړي پسې صدقه کول دا جایز دي که وصیت کې خو بیا لازم دی که وصیت ونه کړي نو بیا هم هغه یو مستحب دی چې خپل میت پسې صدقه وشي خدا عزتمندو یاد ساتئ په دې مسله باندې اورېدونکي لیدونکي باید ځان پوه کړو چې د صدقې کولو نه او د خیرات کولو نه په مړي پسې هیڅوک منع نه کوي البته دا اختلاف په هغه ځای کې او په ترتیب او کیفیت کې دی اختلاف په ترتیب او کیفیت کې دی مثلا یو څوک د صدقې لپاره درېمه خاصه وي د صدقې لپاره اول ورځ خاصه وي یا د صدقې لپاره پنځمه اومه خاص کوي یا کال بعد یا د مړو شپه وغیره نو دا تخصیصات په دې صدقاتو کې خلاف شریعت دي اوس چې کله یو څوک صدقه ورکوي او تخصیص پکې د ورځې نه کوي تخصیص د میاشت نه کوي او په غیر دریانه په پټه طریقه سره د خپل مور یا پلار نه طرف نه صدقه کوي نو د ثواب ورته رسیږي او دا رنګه د دې حدیث نه معلومه شوه چې د مور او پلار سره احسان کول ډیر فضیلت لري او په ژوند کې به هم ورسره احسان کوي خو کله چې مور او پلار مړه شوه پس د مرګ نه هغوی د دعاګانې کول او هغوی باندې د الله رحمتونه ویل درودونه ویل دا به سبب د اجر او ثواب ګرځېږي دا هغه مړي ته به اجر او فایده رسیږي دویمه خبره دا معلومه شوه چې کله هر څوک اراده د وصیت لري نو تاخیر دې پکې نه کوي مبادره دې کوي زر زر دې خپل هغه وصیت لیکي که چېرته خپله کاتب و یا ورسره کاتب ملاوېده نو هغه وصیت دې ورسره خامخا ولیکي ځکه چې انسان عمر بې اعتماده دی هیڅ انسان ته پته نه لګیږي چې دا زما عمر به څومره وي او زه به څومره وخت نور هغه ژوند ولرم او دارنګه دا معلومه شوه چې په دې روغ صحت کې او په دې ژوند کې انسان فعل د طاعت ته ملا وتړي عبادتونو ته څه وکړي هغه ملا وتړي او دا ځکه چې د روغ دی بدن روغ دی صحت یې شته سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم